ټول اساس موږ واحد مطالبه دا ده پالیسي د ختم کیده د شو د بدغه د شرګرد پښتون نه دی د شرګړې عادي ټول په پنجاب کې دی دوی منی هم دوی ته معلوم هم دا څه دی زموږ وطن ته د امن راکي او له ټولو پښتنو زه دا خواست کوم چې راسې موږ پر یوه نقطه سره متحده سو دا آفت څه دی دا ناورین څه دی دا غم څه دی دا زیاته له خپله ورته نه زه په اتفاق باندې په جرګه باندې په نغه باندې پر دې باندې وچ ودرېږو ریاست و ریاستي ادارې مجبوره کړو چې دوی له دې دا کار چې دی زموږ له وطنه ختم کړي نن دی افسي ولاړه ده د وړو ګونۍ ته د تیلو ډبې ته ولاړه ده پنځه کیلو ته ولاړه ده وبس شي ته ولاړه ده دا د شرګردان ته څله نه نیسې تاسو چیرې نیولنې ته یې وله نه نیسې ستاسې مواري دغه ده سیکوریټي نور به وروره په کاروبار کار نه لرې په ژوند به کار نه لرې په دوکاندار به کار نه لرې په تجار به کار نه لرې په ولس به کار نه لرې په معدنیاتو به کار نه لرې په دولتونو به کار نه لرې په پراجکټ به کار نه لرې په نالۍ به کار نه لرې په هسپتال به کار نه لرې په اسکول به کار نه لرې دا ستا کار نه دی د دې دپاره ریاست ولس بجټ پروت دی ادارې شته په زرګونو په لکونو د دې ملازمین شته د دې کار دپاره ستا دغه دا دی امن امان ته دا کار وکړه امن امان دا حالت دی او په نور کارو باندې تاخته نو زموږ دا غوښته